د ننګرهار پاسپورټ آمریت هغه ځای چې پخوا به پاسپورټ اخیستونکي پکې د نوبت ترلاسه کولو لپاره په شپو او ورځو قطارونو کې ولاړ وو. دلته اوس مسؤلینو دومره اسانتیاوې برابرې کړي چې د یو کس ټول کارونه نږدې نیم ساعت کې خلاصيږي. د دې ادارې امیر عبدالله عابد وای مراجعینو ته اوس د نور اسانتیاوو ترڅنګ د 100 افغانیو په بدل کې تر کورونو پاسپورټونه رسوي. په نیم ساعت کې کار ورته خلاصو، نیم ساعت نه زیات وخت نه نیسي. تاسو لیدلي مخکې د مراجعین ډېر زیات جمع او اجتماعي به زیاته وه، خو اوس دلته څوک راغلي ایسار شوي نه دي. نیم ساعت بعد بیرته خپلو کورو ته ځي. هر سړی راتلی شي، که مشر عمر والا وي که کشر وي، نارینه وي زنانه وي، په ازاده توګه راتللی شي. نه د چا سره رابطه کوي، نه د څوک واسطه کوي. بس هر سړی راتلی شي، خپله موږ سره مخامخ په نږدې وخت کې موږ پاسپورټ دوی ته ورکولی شو. هیڅ مشکل نه لري، هر سړی ازادانه راتللی شي موږ ته. عابد زیاتوي پاسپورټونه له چاپ څخه هم ژر راځي او د ورځې سلګونه پاسپورټونه ویشي. نو څومره اسانتیاوې هغه ټولې موږ الحمدلله راوستلي دي. کورو ته پاسپورټونه رسوو، څوک یې دوکان کې غواړي هغه ته دوکان ته رسوو، څوک یې دفتر ته غواړي هغه ته دفتر ته رسوو. او مخکې د پاسپورټ کې ثبت نام به چا وکړي، یوه ورځ نوبت به ورته، یوه ورځ بعد به نوبت راته. نو اوس موږ هغه مشکل حل کړي دي. اوس روزانه څوک ثبت نام وکړي هم روزه راتللی شي، دلته کار کولی شي. مخکې د لرې ولسوالیو خلک راتله، هغه ډېر په تکلیف وو. هغه تکلیف هم الحمدلله اوس دوی حل شوی ده. نو نور داسې څه نشته چې موږ څه بالحال نه وینو. او بیا هم که څه مشکل موږ ووینو د هغې د حل کوشش ډېر جدي کوو. مراجعین هم خوښ دي. وایي پخوا به د پاسپورټ اخیستو لپاره په میاشتو سرګردانه وو، خو اوس یې کارونه ژر خلاصیږي. نوم مې نصر الله دی. اوس خو کار ډېر زر کېږي، په چټکۍ باندې کېږي. پخوا رښتیا هم بیروبار زیات و، اوس الحمدلله کارونه هم زر کېږي او پاسپورټ هم زر راځي. نوم زما دی بهارګل. پاسپورټونو شعبې ته راغلی یم او ډېر په چټکتیا سره کارونه مخکې روان دي. اته نیم بجې راغلم، 9 بجې دا پاسپورټ کار زما ختم شو. ماشاءالله بس ښه مامورین پکې دي. دغه اسانتیاوې په داسې حال کې رامنځته شوي چې پخوا به پاسپورټ اخیستونکي څو میاشتې مخکې ثبت نام کاوه او په میاشتو به نوبت ته په انتظار وو.